د لوی او بخون کې خدای په نامه درنو دونکو سلام ده. نن شپې خبری ساعت ته خراغلاست. نن جمعه د 1403 کال د غبرګولي څلورمه چې 2023 کال د مې له 26 سره برابر ده. په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سره ټکی د اسلامي امارت له چارواکو سره د قطري پلاوي د لیدنو دوام. قطري پلاوي د اسلامي امارت له بېلابېلو چارواکو سره په کتنو کې د دوه اړخیزو اړیکو او په ځانګړې توګه د دوهې د درېیمې جوړېدونکې غونډې په تړاو خبرې کړې دي. امارت سره افغانستان دعوت آنها را به دست آورده، دعوتشان زیر بررسی قرار داره و هر زمانی که ما مناسب دانستیم انشاءالله به پاسخشان داده خواهد شد که شرکت میکنیم. د انجونو زده کوونکو او زده کړیالانو د برخلیک ناروښانوالی. د ملګرو ملتونو مسؤولین په افغانستان کې له زده کړو او تحصیله د 1.4 میلیون انجونو له محرومېدو خبر ورکوي. یک همشیره خورده دیگه هم دارم، صنف 6 میره امسال. باز میگه که ما چی کار کنم، مثلا ما که میرم امسال فارغ میشم. خیلی دردناک است برای من. موږ د اوسني افغان چارواکو پیغام واورېدو. طالبانو ویل چې موږ ته وخت راکړئ، موږ وخت ته اړتیا لرو. پر تبرکلوز د اخته کسانو شپږ سلنه زیاتېدل. د روان زیږیز کال له پیله تر اوسه په هېواد کې د تبرکلوز یا نري رنځ پر ناروغۍ اخته څه باندې 2000 کسان ثبت شوي دي. زیاتوالی به په دې معنا نه وي چې پېښې وفات زیات شوي دي. البته په دې کې تاسو پوهیږئ چې موږ د پرمختللې ټکنالوژي چې جینکسپرټ ده، د هغې د خدماتو وسعت رامنځته شوی دی. د هېواد له سیلاب ځپلو سره د مرستو غوښتنې. د ترکیې ولسمشر له نړیوالو غوښتي چې د افغانستان له سیلاب ځپلو سره مرستې وکړي. او پر غزې د اسرائیل په تازه بریدونو کې د 90 نورو فلسطینیانو وژل کېدل. له دې سربېره نور خبرونه هم ستاسو هیله چې تر پایه مو ملتیا وکړئ. زه سمیع الله امین. د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال د دوحې په درېیمه غونډه کې د اسلامي امارت د استازي ګډون د سرپرست حکومت د غوښتنو منلو پورې مشروط ګڼي. مولوي عبدالکبیر په بهرنیو چارو کې د قطر دولت د وزیر په مشرۍ له قطري پلاوي سره په کتنه کې همداراز هیله څرګنده کړې چې د دوحې غونډه د اسلامي امارت او نړۍ ترمنځ د تعامل فرصت رامنځته کړي. په بهرنیو چارو کې د قطر د دولت وزیر په دې کتنه کې ویلي هېواد یې په دې اند دی چې د افغانستان په تړاو جوړېدونکې غونډې به د اسلامي امارت د استازو له ګډون پرته بې پایلې وي. په کابل کې د اسلامي امارت له جګپړو چارواکو سره په بهرنیو چارو کې د قطر د دولت د وزیر په مشرۍ پلاوي د خپلو کتنو په لړ کې دا ځل د ریاست الوزرا له سیاسي مرستیال سره وکتل. د قطر د بهرنیو چارو وزارت مرستیال د ریاست الوزرا له سیاسي مرستیال سره په کتنه کې ویلي چې قطر غواړي له نړۍ سره د افغانستان د اړیکو په پیاوړتیا کې مثبت رول ولوبوي. د ریاست الوزرا د سیاسي معاونت د خبرپاڼې له مخې په بهرنیو چارو کې د قطر د دولت وزیر د ریاست الوزرا له سیاسي مرستیال سره په کتنه کې ویلي چې د سرپرست حکومت له ګډون پرته به د دوحې درېیمه غونډه مثبته پایله ونه لري. امارت سره افغانستان دعوت آنها را به دست آورده، دعوتشان زیر بررسی قرار داره و هر زمانی که ما مناسب دانستیم انشاءالله به پاسخشان داده خواهد شد که شرکت میکنه. بلخوا امیر خان متقی له دغه پلاوي سره په کتنه کې د دوهې د درېیمې غونډې په تړاو د اسلامي امارت دریځ په څرګند ډول بیان کړی او په دې غونډه کې د اقلیمي بدلون، خصوصي سکتور او نشه یي توکو په تړاو پر کېدونکو هر اړخیزو بحثونو خوښي څرګنده کړې ده. د بهرنیو چارو وزارت د ویاند مرستیال په وینا محمد بن الخلیفي په دې کتنه کې د دوهې په درېیمه غونډه کې د ګډون لپاره د اسلامي امارت شرطونه پر ځای بللي دي او د سرپرست حکومت د استازي پر حضور هم ټینګار کړی دی. دو باید روابط افغانها با کشورهای بین المللی صحبت شود، نه مسائل داخلی افغانستان. و در مورد نماینده که سازمان ملل متحد میخواهد بر ما تعیین بکنه، اون نماینده چی صلاحیت ها داره، چی مسئولیت ها داره و چی میخواهد از مردم افغانستان. نشست سومی دوحه که به تعقیب نشست دومی ناکام برگزار میشود،
برای امارت اسلامی بکار است که انزوا پذیری را ترک کده و فرصت های لازم را استفاده کنه. د دوه درې مغونډه به د افغانستان لپاره د هیوادونو د ځنګړو استازو په حضور سره د جون له دیرشمې د جولای تر لومړۍ نیټې په قطر کې جوړ شي. ملګرو ملتونو د دې غونډې موخه له سرپرست حکومت سره د منسجم او سیستماتیک تعامل زیاتېدل بلل دي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږي کوونکي ادارې د عملیاتي او وکالت څانګې مدیره په افغانستان کې له زده کړو او تحصیله د 1.4 میلیون نجونو له محرومېدو خبر ورکوي. نموړي زیاتوي افغانستان ته د خپل څلور ورځني سفر په ترڅ کې د سرپرست حکومت له چارواکو غوښتي چې پر نجونو او ښځو لګول شوي محدودیتونه لغوه کړي. له دې سره سم د امریکا د کانګرس د بهرنیو اړیکو د کمیټې رئیس افغانستان د نړۍ په کچه د نجونو او ښځو لپاره یو له ځپونکو هیوادونو بللی او پر طالبانو د لا نورو فشارونو د راوستو غوښتنه کړې ده. عاطفه هغه نجلۍ ده چې د نجونو پر مخ د پوهنتونونو له تړل کېدو وروسته پوهنتون ته له تګه پاتې ده. نوموړی په غریو نیولي غږ او له اوښکو په ډکو سترګو وایي چې د ځان او خپلې خور راتلونکي ته اندېښمنه ده. خیلی دردناک است دیگه. ما خودم امیال یک همشیره خور دیگه دارم، صنف 6 میرم امسال. باز میگه که ما چی کار کنم، مثلا ما که میرم امسال فارغ میشم. خیلی دردناک است برای من، اصلا تصورش حتی نمیتونم. بلخوا د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ د دفتر اوچا د عملیاتي او وکالت څانګې مدیره په یوې خبري غونډه کې وایي چې دا مهال په افغانستان کې شاوخوا 1.4 میلیونه نجونې له زده کړو بې برخې دي. د ملګرو ملتونو د دفتر دغه جګپوړي چارواکي دغه را زیاتوي چې افغانستان ته د خپل سفر پر مهال د سرپرست حکومت له چارواکو وغوښتل چې پر ښځو لګول شوي بندیزونه لرې کړي. I heard the same message that the Afghan موږ د اوسنۍ افغان چارواکو پیغام واورېدو. طالبان وویل چې موږ ته وخت راکړئ، موږ وخت ته اړتیا لرو. ما وویل چې موږ وخت نه لرو، په داسې حال کې چې موږ دلته دې لپاره نه یو چې چا کلتور تحمیل کړو. دا په داسې حال کې ده چې اسلامي امارت د 1401 کال د وږې میاشتې پر 26مه او د لیندۍ میاشتې پر 29مه په دوو جلا جلا مکتوبونو کې امر وکړ چې له 6 پورته ښوونځي او دولتي او خصوصي پوهنتونونه تر امرې ثانی پورې د نجونو پر مخ تړلي دي. خو اسلامي امارت تر دې مهاله د نجونو پر مخ له 6 ټولګي پورته ښوونځیو او پوهنتونونو د بیرته پرانستلو په تړاو څه نه دي ویلي. اقتصاد وزارت یو ځل بیا په نړیوالو مرستو کې د اسلامي امارت د لاسوهنې مسئله رد کړه. د دغه وزارت مرستیال تر نیوز ته وایي اسلامي امارت د مرستندویه بنسټونو په کاري بهیر کې هیڅ ډول لاسوهنه نه لري. همدا دوه ورځې مخکې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر له بشري مرستو د اسلامي امارت د ګټنې په تړاو د سیګر د راپور په غبرګون کې ویلي چې دغه راپور به وارزوي. سیګاریا د افغانستان د بیارغونې لپاره د امریکا د ځانګړي پلټونکي دفتر د دوشنبې په ورځ په یوه راپور کې وویل چې د 2018 کال له اګست میاشتې راهیسې په افغانستان کې د امریکا د مرستو اجرایي شریکانو د مالیاتو، لګښتونو او د اوبو او برېښنا د پیسو په برخو کې سرپرست حکومت ته لږ تر لږه 10.9 میلیون ډالر ورکړي دي. خو اوس د امریکا د بهرنیو چارو وزیر چې د دغه هیواد په کانګرس کې خبرې کولې دې مسلې ته نغوته وکړه او زیاته کړه چې دغه راپور څېړي. موږ پر دې کار کوو او ګورو چې ورسره د مبارزې لپاره کوم ګامونه پورته کولی شو. له دې سره هممهاله د اسلامي امارت چارواکو یو ځل بیا د سیګار راپور ردوي او د امریکا د بهرنیو چارو د وزیر غبرګون ته په ځواب کې وایي چې اسلامي امارت د مرستندویو موسسو په کارونو کې هیڅ لاسوهنه نه کوي. گزارش اخیر سیگار غیر واقع بینانه و غیر کارشناسانه است. واکنش وزیر خارجه و رئیس کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان ایالات متحده با واقعیت های افغانستان سازگاری نداره. امارت اسلامی صرفاً به خاطر شفافیت بر کمک ها نظارت میکنه و هیچ نوع دخالتی در روند کاری ندارد. مؤسسات امدادرسان حتی اگر کارمنداشون مالیات پرداخت نکنه باز هم اینا نیاز به تامین انرژی دارن، به خاطر دفاترشان نیاز به صرفه برق دارن و آب دارن و این مسائل بسیار بسیار دشوار و پیچیده هست که اجتناب شود. په دغه راپور کې چې څلور ورځې وړاندې خپور شو ویل شوي چې
له دغو پیسو لس اشاریه څلور میلیون ډالر یې د مالیاتو، درې سو شپږ څلوېښت زره ډالر یې د اوبو او برېښنا په برخه کې، او څه باندې یو سلو شپږ اویا زره ډالر یې د نورو لګښتونو، او دغه راز نه زره دوه سوه پنځلس ډالر یې د ګمرکي مالیاتو په برخه کې ورکړل شوي دي. د روان زیږیز کال له پیله تر اوسه په هیواد کې د توبرکلوز یا نری رنس پر ناروغۍ اخته څه باندې دولس زره کسان ثبت شوي، او دا د تیر کال پرتله د شپږ سلنې ډېرښت ښکارندوی کوي. له دې سره سم د افغان جاپان روغتون مسؤلین وایي هڅې کوي چې پر توبرکلوز ناروغۍ د اخته کسانو لپاره لا نورې اسانتیاوې هم برابرې کړي. محمد جواد هغه اویا کلن سړی دی چې له څه باندې یوې میاشتې راهیسې پر نری رنځ ناروغۍ اخته دی. دی چې له درې ورځو راهیسې په افغان جاپان روغتون کې بستر دی، وایي چې دغې ناروغۍ ډېر کړولی دی. مارو برد بچه هم دیگه شفخانه شخصی اونجا چک کرد، گفت تبرکلوس هست، باز رایی کرد اینجا ماینات ما رو باز اینجا مومدیم، گفت تبرکلوس هست، باز این دکتر صاحب گفت بیا اینجا بستر شوین. د افغان جاپان روغتون مسئولان په دغه روغتون کې د ناروغانو لپاره د ټولو امکاناتو د برابرېدو ډاډ ورکوي. هغه دواګانې چې د سینسیټیو ناروغانو دپاره ضرورت دي، او هغه دواګانې چې د ایم ډي آر ایکس ډي آر ناروغانو دپاره ضرورت دي، د ټول امکانات موږ په اختیار کې لرو، او دغه ټول خدمات په اصطلاح مفت فری خدمات دي چې دوی ته موږ وړاندې کوو. د نری رنځ یا توبرکلوز د کنټرول د ملي پروګرام رئیس په روان لمریز کال کې د نری رنځ د څه باندې دولس زره پیښو د ثبتېدو خبر ورکوي. د دغه پروګرام د رئیس په وینا پر دغې ناروغۍ د اخته کسانو شمیر د تیر کال پرتله شپږ سلنه زیات شوی دی. زیاتوالی به په دې معنی نه وي چې پیښو وقوعات زیات شوي دي، البته په دې کې تاسو پوهیږئ چې موږ د پرمختللي ټیکنالوژي چې جینکسپر ده د هغې د خدماتو وسعت رامنځته شوی دی. یعنی موږ تیر کال تقریبا په اته اتیا ماشینونو په واسطه سره د ټول ملک دپاره موږ همدغه د تبرکلوس ناروغي تشخیصوله. توبرکلوز یوه عفونی ناروغي ده چې د مایکرو باکټریم باکتریا له امله رامنځته کیږي، او د هوا له لارې له یوه کسه بل کس ته لیږدول کیږي. د اشتها کمیدل، د وزن کمیدل، ستړیا، د شپې ډیر خولې کیدل، زکام یا تبې لوی نښې دي. د ننګرهار په چین ولسوالۍ کې وزوان شاوخوا پنځه سوه بې وزله ماشومانو لپاره د لیک او لوست او عصري زده کړو وړیا مرکز جوړ کړی دی. دغه ځوان چې خان حیدر آریان نومیږي وایي په دغې ولسوالۍ کې یې د ماشومانو روښانه راتلونکي ته ملا تړلې ده. د ننګرهار د پوهنې ریاست مسؤولین د دغه ځوان هڅې ستایي او په اړونده برخه کې د همکارۍ ډاډ ورکوي. زموږ همکار صداقت غورزنګ یادې سیمې ته تللی او دغه راپور یې پرې جوړ کړی دی. دا د ننګرهار د چین ولسوالۍ د پیښې سیمه ده چې د پخواني حکومت پر مهال د داعش ډلې د جنګونو له ویرې ځایي خلکو خپله سیمه پریښې وه، چې سلګونه کوچنیان له زده کړو بې برخې شوي وو. اوس له جګړو دې پاتې کنډوالو کې د خپل ښه راتلونکي په هیله راټول شوي، په دې ارمان چې ګوندې بیا ځلې د روڼ سبا هیلې ونه رژېږي. درویشت کلن خان حیدر چې د همدې جګړې ځپلې سیمې یو لوستې اوسېدونکی دی، وایي هڅه کوي د دې ولسوالۍ ماشومان روښانه راتلونکی ولري. دلته تقریبا تر 200 پورې خویندې دي، نجونې دي، او تر 250 پورې 300 پورې دغه دي هلکان دي چې دلته د نجونې لیک لوست زده کوي. نن د دوی د اول کتاب د اول ټوک ازموینه وه. په ورته مهال د دغه وړیا ښوونیز مرکز زده کوونکي خوشحاله دي چې په لسیمه کې ورته د ښوونځي سربیره د دینی او عصري زده کړو زمینه برابره شوې. دیو هیله منې دي چې له دې لارې به خپلو هیلو ته ورسیږي. کتابچې مفترا کوي، قلمونه مفترا کوي، کتابونه مفترا کوي. اووه کاله مخکې زما پلار ډور مارچ اخیستوی دی، هلته زه ډېره زورېدم. اوس دیني زده کړې هم کولی شم او عصري زده کړې هم. زه غواړم چې آینده کې ډاکټره شم. پلار مې غریب و، درس وسم نه لرله. اوس د کلي جنکو سره درس وایم، سخته خوشحاله یم. دلته اوس خپل ملګرو سره راځم او خپل درس او ډېر څه مې زده کړي اوس دلته. بلخوا د ننګرهار د پوهنې ریاست مسؤلین د پوهنې بهیر د خوالی په برخه کې د ځوانانو دا وړ رضاکارانه هڅې ستایي. زمونږ د معرف په چوکاټ کې چې څومره امکانات وي، انشاءالله چې د دینه نسبمو
او بل غوښتنم دغه کو چې د لری پروتو سیمو طرز عمل کې د ادارې ستي معرف ته دی راشي. د ننګرهار د پوهنې ریاست د معلوماتو له مخې د دغه ولایت په 955 بابا خونځیو کې 3,25,230 زده کوونکي په زده کړو بوخت دي چې 3,22,206 تنه یې نجونې او پاتې هلکان دي. نور خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. د ترکیې ولسمشر له نړیوال غوښتي چې د افغانستان له سیلاب ځپلو سره مرستې وکړي. رجب طیب اردوغان د هیواد په ځینو ولایتونو کې وروستي سیلابونه بوږنوونکي بللي او د سیلاب ځپلو پر لاسنیوي ټینګار کړی دی. له دې سره سم د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ ادارې هم له افغانانو سره د بشري مرستو د دوام غوښتنه کړې ده. دغه 50 کلن سړی شاولی نومیږي او د بغلان ولایت د پولی خمری خار د کارکار خارګوټي اوسیدونکی دی. دا وایي چې په دغه ولایت کې د سیلابونو له امله د سر د زیانونو تر څنګ خلکو ته ډیر مالي زیانونه هم اوښتي دي، خو تر اوسه هیڅ دولتي او خصوصي بنسټ په دې سیمه کې له سیلاب ځپلو سره مرسته نه ده کړې. از ادارات دولتي از مقامات تا بالا کسی نامده ده اینجا بر ما کمک کنه، بر ما مشکل ما را که به سر چی بود، چه مشکل داشته، چرا سیل آمده، چرا تحقیق، کس تا بالا نامده بر ما نگفته. بلخوا در ترکیه ولسمشر رجب طیب اردوغان در دغه هیواد په پلازمینه کې د مهربانۍ د نړیوالو جایزو د ون فیسټیوال په پروګرام کې وویل چې په افغانستان کې وروستیو سیلابونو یو بشري ناورین رامنځته کړی دی. افغانستان سون گنلرده د سیلابونو له امله په افغانستان کې زموږ تر 400 ډیر ورونه او خویندې مړه شوي او د هیواد په شمال کې یو ستر بشري ناورین رامنځته شوی او موږ د نړۍ له هیوادونو غوښتنه کوو چې د افغانستان له سیلاب ځپلو سره مرسته وکړي. ترکیه افغانستان ته د بشري مرستو لیږلو ته دوام ورکوي. بلخوا د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر د بشري مرستو پر دوام د معیشتي او کرنیزو مرستو په ګډون د دوامدار حل لارو پر موندلو او بالاخره د افغانانو د غږ پر اوریدو ټینګار کوي. لومړی د بشري مرستو دوام دی، لکه څنګه چې ما مخکې ټینګار وکړ په افغانستان کې 23 میلیونه خلک پر بشري مرستو متکی دي، چې دا د 2019 کال په پرتله 15 برابره زیاتوالی ښایي. دویم مورد معیشتي او کرنیز ملاتړ دی او په پای کې موږ باید د هغوی غږ واورو، هغوی غواړي چې غږ یې واورو. یو شمیر کورنیو خیریه بنسټونو د اسلامي امارات بیلابیلو ادارو د ترکیې مدني بنسټونو او په هیواد کې دننه او بهر یو شمیر سوداګرو هم له سیلاب ځپلو سره بشري مرستې کړې دي. په وروستي مورد کې د کورنیو چارو وزارت ویان عبدالمتین قانې د بغلان سیلاب ځپلو کورنیو ته څه باندې 2 میلیونه افغانۍ مرسته رسولې ده. طبیعي پیښو ته د رسیدو په چارو کې دولت وزارت د شمیرو له مخې په تیرو 2 اونیو کې په بغلان، فاریاب، غور، سرپل، بدخشان، تخار، سمنګان، هرات، بادغیس، لغمان، بامیان، فراه، نورستان او کاپیسا ولایتونو کې ورانوونکي سیلابونه راغلي دي. تر اوسه د ترکیې، ایران، قطر، روسیې، جاپان او ازبکستان هیوادونو او یو شمیر مرستندویو بنسټونو له سیلاب ځپلو سره مرسته کړې ده. په المار تلویزیون کې خبرونه همدومره و، خو تر لږ ځنډ وروسته په درنیوز کې دوام لري.